په ژوند کې راته نورې ستونزې زیاتې شوې لاليه، د مینې محبت خبرې پاتې شوې لاليه. دې جنګ کې مې د ډېرو پښتنو کورونه وران شو، دې جنګ کې مې بلا خویندې مې راتې شوې لاليه. کوشش پې وکړه که درځي واچوه، ځان ته زمانه زندگی واچوه، مطلب دې وکړه کوړېدان ته مې بیا لکه بوتل تش د پیپسي واچوه. وی سټیج ته روان دی رومانی شاعر، ما ته خو ګران دی فضل الهي شاعر، چې په شعر کې د قام ټکي راټول کړل، تا ته زه وایمه دیسي شاعر. چې څوک د اوربل د اننګي خوري او رازانګي، شیخان پسې د شونډو نه پتري خوري او رازانګي. دا څوک دی دا په چا پسې خفه دی، یا دا ولې د اوښ کوڅه چې برق برګسویلي خوري او رازانګي. ډېر نه پوهیږم چې په څه وجلې کېږي، لر او بر مې پښتانه وجلې کېږي. حق ته حق ویلی نشي په ژوند مړي، دا په څه چې د مرګي نه دوی یریږي. څه په شرمونو شرمېدلی شاعر چې پکې شونډې اننګي یادوي، او هلک پورته جینۍ کته هلک پورته بکواس بچه باز خپله کهاني یادوي.